الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحیم زمانم ماجد علی صافی دے زد تحصیل تنگی مندنی حصار فقیرگل کے لیے اسی دن کے ماں ز پہ اسکول کے چوکیدار پوسٹ باندھے او زما د ورکوٹی والے نہ دا ارمانو چی اللہ پاک مالا دا آواز یو کلا را کڑے دا او کلا زما زڑو چی دنیا تم خیمہ او یو ارمان ہم دے اگر ارمان دا دے چې ما ته یو موقع په خانه کعبه کې د اذان ملاو شي منګه سلو رونی زمونږ رونه چې کوم دي هغه نوکران دي یو پاکستان بیرو ډایرکټر دی یو سب انجینیر دی بل په اریګیشن کې دی دغه زما مختصر تارو مالا درې قسمه آواز راځي په دریو طرزو کې زه اذان کولی شم یو اذان په خانه کعبه کې چې کوم کیږي اگر اللہ راضی چکم خانہ کعب امام دے آگا کئی بل سار کے زمنگ پہ ٹی وی باندھے پی ٹی وی باندھے وزان راضی بسار کے آگا ہم زکا ولیشم او بل یو عربکس چکم بار ملکی اسی کے عربی دے آغا عربی آغا شان اذان چکم آگا کھڑے دے آغا شان اذان ہم مال راضی ز خپل خپل جماعت کے چکل اذان کو منو ما پس شاتا واڑا ډیر زیات ولاړ یو مشران کشران مو چې ترا زو خامخا اذان کوا ټول ډیر زیات خوخی ورکوټه کله دې یو وړسیمه د پای کې وخت یې رو او نن زما د आवाज زما د ارمان پوره شو چې یوسف جان لاله راغله دې سره د خپل ټیمه زدا وی سمرم شکریا دا کم دا کمه د زکه زړه می غختل چې زما د आवाज سکم دې د ټول دنیا ته خور کمو دې ته وخایم چې دغشان اذان مال راضی او دغشان آواز او دغشان خلا مال الله پاک را کړی دا نو غنن د یوسف جان لالا په وساتت باندې دا غوډه ټیم په وساتت باندې نن غونډه دنیا ته نشر کیږي او غواړم د زړه ارمان مې دغه دی چې تاسو ته د خپل آواز کار کړم. الله اکبر الله اکبر الله اکبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله کله چې زه د اذان کوم نو زما زړه داسې چې زه وایم چې ما دا کومې پرندې دي دا هم اوري دا غونډ جهان زه داسې وایم چې دا غونډ جهان ما ته په تماشا دی او زما د اذان ډېر په خوږ انداز سره اوري دی وای چیرې دا څومره ښکلی آواز دی غواړم چې د تحصیلي تنګي مندنی حصار په کرګل کلي ماجد علی صافی په خانه کعبه کې وزانو کې دغه یو ارمان
او د دغه ارمان لپاره زړه مې غوښتل چې تاسو ته په سکرین باندې راشم او داسې پښتانه چې څوکم وایي چې د ماجد علي صافی د ارمان پوره کولی شي او غواړي چې په خانه کعبه کې د ده لپاره د اذان د انتظام کولی شي، نو زما د کنټیکټ نمبر تاسو ته په سکرین باندې راځي چې په دې سلسله کې څوکم ما سره ملاتړ کولی شي، نو خامخا وکړي. دا به زما دپاره ډیره د فخر او ډیره د ویاړ خبره ده چې ماجد علي صافی لاړ شي او په خانه کعبه کې اذان ورکړي، او بیا د خیبر پختونخوا یو پختون رور هم ستاسو رور. السوریا واشنگ پاؤڈر، اپنے نئے اور طاقتور فارمولے کی وجہ سے کپڑوں میں لائے چمکدار صفائی، رنگ دار کپڑوں کی حفاظت اور خوشبودار صفائی کے لیے کیمل برانڈ السعودیہ واشنگ پاؤڈر ہی استعمال کریں. اصلی السعودیہ واشنگ پاؤڈر کی پہچان الحسین سوپ اینڈ کیمیکل فیکٹری اور موبائل نمبر دیکھ کر خریدیں. تیار کردہ الحسین سوپ اینڈ کیمیکل انڈسٹری، کاٹلن، ضلع مردان. زه په دې سکول کې چوکیدار یم چې دا تاسو ته ښکاري. والد صاحب وفات شو، رالم دغه ډیوټۍ وي، دغه ډیوټۍ مې سنبال کړه. زما رونه چې کوم دی هغه ډېر اعلی تعلیم یافته دي، په غټو غټو پوسټونو باندې دي، او د امید د خپل رب لرم چې انشاءالله زه خپل هم تعلیم کوم، او دا امید هم لرم چې د خپل چوکیدارۍ پوسټ نه زه کلرک پوسټ ته هم واوړم. ان شاء الله خپل تعلیم جاری ساتم، او زما د شخصیت خلا دغه اذان دی، او زه غواړم چې دغه ارمان زما پوره شي، او دغه ارمان به مستاسو په وساطت باندې پوره کیږي. ټولو پښتنو ته زما دغه یو ریکوست چې د ډکی ماجد علي صافی د دغه اذان د ارمان چې کوم دی دا پوره شي، څوک به پیدا شي، څوک به ووایي جی اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول الله، هيا للصلاة، هيا للصلاة، هيا Love.